السلام علیکم ګرانو دوستانو، تاسو ته زما په لومړی ولاګ کې ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې روغ او جوړ به اوسئ. په دې ویډیو کې غواړم تاسو سره د کباب پخولو طریقه شریکه کړم. خدای دې وکړي چې د خوښې وړ مو وګرځېږي. 1 کیلو د خوسي غوښه، د ضرورت په اندازه مالګه، 1 قاشق سره مرچ، 1 قاشق هم تور مرچ، 1 پليه اوږه، 1 دانه لیمو، نیمه پیاله هم غوړي، 3 دانې پیاز. مواد باید ښه ډیر میکس سي او د 6 ساعتو لپاره یې پرېږدو تر څو اخته سي. سل ګرامه هم وازده. د کباب خوند ټول په وازده کې ده، باید وازده ورسره وي. په یو لوښي کې 2 ګیلاسه اوبه اچوو. د دې لپاره کباب د پخېدلو پر مهال وازده ویلې کېږي او اور اخلي. اوبه د اور لګېدنې مخه نیسي. او بله ګټه یې دا ده چې د اوبو بخار غوښه نرموي، کباب ښه نرم او خوندور راځي. د داش درجه باید په 400 کې اوسي. یوه خواته یې چې پخه سوه، دغسې په بله خوا اړوو. کله مو چې کباب پخېدو ته نږدې سو، دواړه خواوې لږ غوړې کړئ. که مو ویډیو خوښه سوله دوستانو، حتما یې لایک او سبسکرایب کړئ.